वेलकम बैक ओरिजिन को खाक दे दे फिल्म ड्रेन भी माता वेले की हयात गुल ताला शाह प्रोग्राम तवेले की ये रोड खाली दे जरा मुंग को प्रोग्राम के हर कला मुख्तलिफ मौजूआत रोड़ो जमुंग हर कला कोशिश दावी ची मुंग दस मौजूर रोड़ी ची आगा मुंग सर रिलेटेड भी था सर रिलेटेड भी और पागे किस तास खबर भी आगे की जमुंग खबर भी دارن چې زموږ کم ټاپک دی نو دا زه تاسو ته د دې اول پوره وضاحت کوم چې تاسو دې باندې پوه شئ اکثر خلک ټاپک باندې پوه شوي نه وي دا ټاپک ډیر آسان دی ډیر مزیدار دی او ډیر مختصر ټاپک دی خو زه هم چې زه پوره تفصیل سره بیان کوم جناب کله نه چې دا موبایل راغلی دی نو خلک یې دا کار وستی دي مخکې چې به خلک کور کې اوزګارو نو هغوی به څه کارونه کول یا به بوټي کرل یا به دا بوټي اوبه کول یا به بوټي ګوټول بوټي به ګوډول یا به داسې څه کارونه به کول چې په کور کې به کتل چې داسې خراب دی دا ټیک کول غواړي کله به د کټونو خپې ټیک کولې کله به لنګې راښکلي خو څه کار کې به مصروف وو دا هر چا به خپل خپل شوق هم وي په کور کې د مختلف کسانو مختلف شوقونه وي چې دا سیز هغه هغې کې ګوتې وي څوک د بجلی په سیزونو کې ګوتې وي څوک د سینیټری په سیزونو کې ګوتې وي چې اوزګار وي بس روان سیز راسپړي او ټیکي پخوا داسې کار اوس خو چې هر سړی راشي د بهر نه نو بس موبایل یې مخې ته نیولی چې څوک ورپکې چارج ختم شوي نه وي یا خوب ورغلی نه وي نو په قلار باندې کینی نه خو بیا هم داسې خلک شته دی چې هغې اوس هم کور کې روان سیزونه ټیک کوي نو زمونږ ټاپک داسې دی چې تاسو په خپل کور کې کله اوزګار یې کله ستاسو کله کور ته راشئ او ناست یې هسې ناست یې نو تاسو څه سیزونو کې ګوتې واخی تاسو څه سیزونو کې کارونه کوئ بعضې خو داسې هم دي چې لکه خلک خپل مور سره هیلپ کوي خپل خور سره هیلپ کوي بعضې خلک خپل ښځې سره هیلپ کوي د کور په کارونو کې او بعضې خلک داسې وي چې هغې ضرورت وي چې دغه د کور کارونه وکړي مونږ به خبره کوو د سړو د هر یو سیزه او خځې چې کوم دي نو بعضې داسې تکړه ښځې هم ما لیدلې دي چې هغې د کور د بجلی سیزون هم ټیک کوي هغې د استري خرابه شي استري او پکې هم راسپړي تکړه تکړه خلک شته دي او مونږ چې پخپل هم واړو نو زمونږ بې جانه چې واغه به ځان لو نو مونږ هغې سره هر قسمه په کور کې کار کړی پرون چې دا ټاپک مونږ ډسکس کوو نو خالد سره ما ګپ لګو ما وی مونږ مور سره استری هم کړي دي مونږ مور سره چې کله واړو که نه بیا چې سړی غټ شي نو بیا خو دومره پرواګانې نه وي خویندې هم غټې شي او رونداریان هم راشي ښځې هم راشي نو بیا خو دا دغه سیزونو ضرورتونه نه وي خو چې کوم وخت کې وو نو مونږ مور سره هر څه کړي دي مونږ د پلار سپلی هم پالش کړي دي د مور په مصروفیاتو په ټایم کې مونږ ته پته ولګېد چې اوس ضرورت دی او دا خپلې سپلی او دا کپڑے دا خو مونږ په خپل هر ټایم استری کولې نو زمونږ موضوع نن دا ده چې تاسو په کور کې ستاسو لاس کې څه کار وي لکه ستاسو په کم کار کې ځان مصروفه ساتئ یا بعضې کس وي چې هغه بالکل هر یو سیز کې ګوتې وي او د هر یو سیز ټیک کولو کوشش کوي هر یو سیز په کور کې روان سیز بالکل هغه باندې بد لګي او بعضې کس وي چې هغه خو لکه زمونږ بس چرته سر لګي که نه خو تاسو ماته خپل ډیوټي په کور کې ښایې په هغه زیاتي کارونه هغه خراب کارونه تاسو څه کار ټیک کول غواړئ که نه بس وایي چې مړه خپل کار به کوي دې باندې به نن خبرې ترې کوونږه نن زمونږ دا موضوع ده نن زمونږ دا ټاپک دی تاسو به کال کوئ په 0916515093 باندې میسیجز به کوئ په 888 باندې خپل موبایل کې به رایټ میسیج آپشن ته لاړ چلته بولي کې اور ډي سپیس به ورکې خپل نوم بیا به سپیس ورکې د ځای نوم سینډ بیک په 888 باندې تاسو افیر به هم کال کوئ انیر به هم کال کوئ دغه زمونږ موضوع ده د پروګرام نن تاسو باندې اورو غزال عنایت زما فیورټ سنگر ده او دا فارسی جب والا دا خوچی پختو ہوئی نو ډیره مزیدار ہوئی انجوائے کے چرتا مزے مونگ سرو سے FM 93 سرو سے خپل رور خپل دوست خپل مرگری خپل آر جے حیات گل تالا شاہ سرو سے